بسم الله الرحمن الرحیم. This is Hewat Institute of Engineering Service. How we can add dimension by one click in AutoCAD. هیواد د انجینری خدمتونومرکز څنګه کولای شو په یو کلیک سره په آټوکډ کې ډایمنشن اضافه کړو د پلان لپاره یا هم د رسم شوي آبجیکټ لپاره. دې کار ترسره کولو لپاره راځو په سکرین باندې ډي ډي اس اس کلیک کوو، انټر کوو، همدارنګه دلته ورته ډایمنشن انتخابو، اوکې راشه، همدارنګه رایټ ټو لیفټ سلیکشن کوو، انټر. زموږ پلان به ټول هره څنډه هره برخه چې راوتل د موږ ته به څه شي انجینر صاحبانو موږ ته به اندازه ګزاري شي. په دې کې انجینر صاحب که غواړې هغه اندازې چې ستا خوښه نه وي هغه کولی شي ډیلیټ کړي، همدارنګه کوم اندازې چې تاسو اضافه وي هغه کولی شي ډیلیټ کړي. په دې کې انجینر صاحب ځینې اندازې داسې وي لکه دا عمومي طول، دا هم کولی شي دې څخه سلیکټ کړئ او بیرون یې په خپله اندازه راولئ داسې. نو دا چې ده په دې طریقې سره موږ کولی شو په یو کلیک سره خپلې ډایمنشنې ترسره کړو. د لیدو څخه مو نړۍ مننه. د لا ویډیوګانو لپاره له موږ سره پاتې شئ.